ناوړه تغذیه او په پرله پسې توګه د مختلفو خوړو په اړه فکرونه او سوچونه احتمالا دا روښانه کوي چې ولې په موږ کې جنسي احساس له منځه تللی و. د لومړنۍ روحي ضربې له اغیزو پرته دا یوازینی تفسیر و چې یو ارواپوه باید د نارینهو په زندانونو کې د دغې پدیدې ته پام کړی وای. دا چې ټول نارینه ول د اجباري کار په زندان کې جنسي احتراف کم و. زندانی حتی په خوب کې هم جنسی مسایلو ته کومه توجه نه درلوده. په داسې حال کې چې عالی او ناکام پاتې شوي احساسات یې د خوب په عالم کې راڅرګېدل. ډیری زندانیان با چې ابتدایي ژوند کې ډوب شو، د ځان د خلاصون لپاره به یوازې هغه څه ته توجه کوله چې د دوی په دې موخې پورې به یې تړاو درلود او هغه څه ته یې هېڅ پام نه کاوه چې له موخې به یې بهر و. دې کار دا خبر روښانه کوله چې دوی څنګه له احساساتو او عواطفو خالی شوي دي. په دې مسله هغه وخت وپوهېدم چې له اشوتیس څخه یې دا چوه زندان ته لیږدولم. په هغه ریل ګاډۍ کې چې موږ یې لیږدولو 2000 تنه زندانیان سپاره وه. دا ریل ګاډۍ له وین ښار تېرېده. نیمه شپه وه چې د وین ښار د ریل ګاډو له تمځایونو تیر شو. ریل ګاډۍ به پر یو داسې لار تیرېده چې زه هلته زیږېدلی وم، د یو داسې کور تر مخ چې د ژوند ډیر کلونه مې پکې تیر کړي وو. د ریل ګاډۍ په کومه کوټه کې چې موږ وو ټول 50 تنه زندانیان اچول شوي وو. په داسې حال کې چې ځینې به د کوټې پر غولي په ګونډو ناست وو او پاتې نور مجبور ول ساعتونه ساعتونه همداسې ودرېږي. زموږ کوټې دوه کوچنۍ میله لرونکي دریسې درلودې چې هر ولاړ زنداني به هڅه کوله د دریسې څنګ ته ځان ورسوي. زه هم یوې دریسې ته نږدې ولاړ وم او خپل د خاپوړو ځای ته مې کتل. لکه څنګه مو چې فکر کاوه، زموږ ریل ګاډۍ د موټر زن په لور روان وه او زموږ ژوند مولوی یا دوه اونیو زیات نه و پاتې. د ژوند په پرتله مو تر ډیره د مرګ احساس کاوه. دننه مې یو غریویز احساس و. فکر مې کاوه د خپل ماشومتوب د وخت کورونه، میدانونه، کوڅې او سړکونه د یو داسې مړه شوي کس له سترګو وینم چې له بلې نړۍ یا آخرت څخه راستون شوی دی. کار داسې راته ایسېده لکه پیریانو چې نیولی وي او اوس دوی پکې اوسي. څو ساعته وروسته ریل ګاډۍ د تمځای شاته پرېښود. یو سړک مې ولید، زموږ خپل سړک. هغه ځوانان چې کلونه یې زنداني ژوند تیر کړی و او د سفر ورته یوه لویه پېښه شمېرل کېده. په ډېره مینه او زیر زیر یې له دریڅو څخه سړکونو او لارو ته کتل. زارۍ مې کولې. له خپلو ملګرو به مې ډېرې عاجزۍ غوښتل. څو مې د دریسې تر څنګ پرېږدي چې یوازې یوه شېبه ښار ته په مینه مینه وګورم. هڅه مې کوله دوی په دې پوه کړم چې په هغه شېبه کې له دریسې څخه کتلو ما ته څه معنا درلوده. زما غوښتنې ته یې په بې ادبۍ او ریشخند ځواب راکړ. غواړې ووایي چې خپل ټول عمر دې دلته تیر کړي؟ ښه نو دا ځایونه دې ښه په کافي اندازه لیدلي دي. په زندان کې معمولا یو ډول فرهنګي خاموشي لیدل کېده. البته په دې برخه کې یوازې دوی اسانتیاوې وې، سیاست او دین. ویلی شم چې تقریبا د زندان په ټولو برخو او ځایونو کې د سیاست خبرې کېدې. عموما دا بحثونه د شایعاتو پر بنسټ ولاړ وه. له یوې خوا به یوه اوازه راننوته او ډېر ژر به په ټول زندان کې خپره شوه. معمولا د پوځیانو د وضعیت په اړه به مختلفې او ناسازګاره اوازې خپرې دي. دا ډول اوازې به په ډېره چټکۍ سره له یو بل پسې او اوج ته رسېدې او د زندانیانو په ذهن و دماغ کې به یې د عصبي جنګ لامل شوې. ډېر وخت به د جګړې د ژر ختمېدو په اړه د زندانیانو هغه هیله چې د خوشبینه کسانو له اوازو او شایعاتو به یې راخیستې وه بېرته په ناهیلۍ بدله شوه. ځینو زندانیانو به یا هېڅ هیله او امید نه درلود. دا ټول خوشبینه ناروغان وه چې د سړي پر اعصابو به یې منګولې لګولې. د زندانیانو مذهبي پیوندونه او لایق چې په چټکۍ سره قوي او زیاتېدل د دوی د هغه صمیمیت ښکارندوی کوله چې په تصور کې درلود. پیاوړي مذهبي عقیدې به ډېرې تازه راغلي زندانیان حیرانول. هغه څه چې په دې برخه کې انسان سخت تر اغیزې لاندې راوسته دعاګانې او هغه مذهبي مراسم وو چې زندانیانو له ځانه جوړ کړي وو او په تیاره کې یا د کوټې په کوم کنج او ګوښه کې به یې ترسره کول. د 1950 کال په ژمي او پسرلي کې د تیفوس ناروغي خپره شوه او تقریبا ټول زندانیان پرې اخته شول. د دې ناروغۍ له کبله کمزوري کسان ډېر ژر مړه کېدل او د ځوانانو او قوي کسانو په پرتله یې د مړینې کچه لوړه وه. هغه ځای چې ناروغان بی پکې بستر و بیخي نامناسبه و. نه درمل و او نه هم کوم ځانګړي مراقبت او څارنه. د دې ناروغۍ ځینې نښې ډېرې بدې او ګواښونکې وې. تر کنټرول وتلې بې اشتهایي چې دا خپله د ناروغ د ژوند لپاره یو بل ګواښ و. وحشتناکې ګډوډۍ او بې ځایه خبرې چې د سختې تبې له کبله وې. زما یو ملګري هم په سختو بې ځایه او ګډوډو خبرو سره سر شو او داسې فکر یې کاوه چې د مرګ په حال کې دی. غوښتل یې دعا ووایي خو په دې وخت کې یې نه شوای کولی چې د دعا مناسبې کلمې ومومي او ویې وایي.
ما او نور زندانیانو د دې لپاره چې په دې ګډ وډو خبرو اختن شو هڅه مکوله چې د شپې لخوا تر ډیره ویښ پاتې شو. ساعتونه ساعتونه به مې هڅه کوله څو د توان تر بریده په خپل ذهن کې ځینې ویناوې او خبرې جوړې او چمتو کړم. بلاخره د یو داسې کتاب په لیکلو مې پیل وکړ چې د اشویتیس زندان په ګندګۍ او چټالیو کې مې ورک کړی و. دا ځل مې د لنډ لیکلو له طریقې څخه پر استفادې ځینې مهم او کلیدي اصلاحات او کلمې د یوه کاغذ پر ټوټه ولیکلې. کله کله به په زندان کې د علمي بحثونو غونډې هم جوړېدي. یو وار مې داسې شی ولید چې په خپل ژوند کې مې نه و لیدلی. دا د روح د هزار یاره بللو غونډه وه. سرپرست ډاکټر چې پوهېده تخصص مې په ارواپوهنه کې دی خو اوس یو زنداني دی، نو ماته یې هم په دې غونډه کې د ګډون بلنه راکړې وه. دغه غونډه د بستري ناروغانو په څانګه کې د نوموړي په یوه کوچنۍ خصوصي کوټه کې ترسره کېده. ډېر کم کسان سره راټول شوي وو چې د قانون خلاف په منځ کې یې د روغتیا برخې یو افسر هم لیدل کېده. په غونډه کې یو سړی د دعا په ویلو سره د روح په یزارولو یا برابللو پیل وکړ. د زندان منشي پرته له دې چې د څه لیکلو خیال او اراده دې ولري ارام په ځمکه ناست و. مخې ته یې یوه پاڼه سپین کاغذ هم ایښی و. لس دقیقې وروسته له دې چې په غونډه کې اړیکه رامنځته کوونکي په دې ونه توانېد څو له روح سره اړیکه ټینګه کړي، د منشي قلم په آرامۍ سره د کاغذ پر مخ ځینې کرښې رسم کړي چې په څرګند ډول د وی ای ای ټکی وي کلمه وه. وروسته وویل شول چې منشي هیڅکله لاتیني نه و زده کړې، هیڅ نه پرې پوهېده او هیڅکله یې د وی یا ویست کلمې چې د مغلوب یا ماتې خوړلي کس پر حال د افسوس په معنا دي نه وي اورېدلې. زما په باور منشي حتما دا کلمې مخکې اورېدلې وي او اوس پرته له دې چې په یاد یې راوړي روح د هغه د ناخداګاه ضمیر ورګرځېدلی و. دغه غونډه زموږ تر ازادۍ څو میاشتې وړاندې د جګړې په پای کې ترسره شوه. سربیره پر دې چې موږ د اجباري کار په زندان کې پر وی ابتدایي ذهني جسمي ژوند محکوم شوي وو، خو دا امکان و چې د مانوي ژوند په ژورو کې هم راګیر او غوټي ووهو. ښایي هغه کسان چې د نورو په پرتله زیات رنځېدل چې له یوه پرسمره روشن فکره ژوند سره عادت شوي ول، دغه ډول کسانو تر ډیره ظریف او ښکلي بدني ساختمانونه درلودل، خو د نورو په پرتله یې بیا باطني ژوند ته ډیر کم زیان اوښتی و. هغوی کولی شوای چې له یو وحشتناک او ویروونکي چاپیریال څخه خپل له ثمره ډک باطني ژوند او مانوي ازادۍ ته راوګرځي. یوازې د همدې دلیل پر بنسټ کولای شو په دې ښکاره راز وپوهیږو چې ډیری وخت به لیدل کېدل چې ځینو کمزورو او کم ځواکه زندانیانو به د قوي او ځواکمنو زندانیانو په پرتله په ښه توګه د زنداني ژوند په وړاندې دوام وکړ. د دې لپاره چې مسله ښه راته روښانه شي باید خپلو شخصي تجربو ته سر ورکاره کړم. اجازه راکړئ ووایم، یو ورځ سهار سپیده چاود مهال یې چې خپل کار ځای ته پلی روان و څه پیښ شول. نو قمندان له چغې سره د تګ یا قدم وهلو امر صادر شو. د قدم وهلو ډله چپ دوه درې څلور، چپ دوه درې څلور، چپ دوه درې څلور، چپ دوه درې څلور. لومړی کس حرکت چپ چپ او چپ خولۍ لرې کړی. دا کلمې اوس هم زما په غوږونو کې انګازې کوي. له کله چې د خولۍ لرې کړی امر راکړل شو، موږ د زندان له دروازې تیر شو او سر خیدونکي د آرتې رڼا څراغونه په خپلو ځایونو کې راوڅرخېدل. کوم کس بچې په لاره سم نه ته په لغته به ووهل شو. ځینو کسانو به د خولۍ په سرولو له امر سره مخکې د یخنۍ له امله خپلې خولۍ پر سر او غوږونو راکش کړی وي. په تپه تاریکه به له زندان څخه پر غځېدلې لار روان و. ځای ځای به مو پښه له ډبرې سره ونښته او په یوه لویه کنده کې به ورپورې وتو. پر موږ ګمارل شوو ساتونکو به چغې راباندې وهلې او د ټوپک په کنداغونو به یې مخکې ځغلولو. هغه زندانیان چې پښې یې پړسېدلې وي او په لاره به سم نه شوای تللی، د خپل ملګري مټ به یې ونیوه او ورو ورو به ورسره روان و. هیچا خبرې نه کولې ځکه سخت یخنۍ ټول له خبرو غورځولي وه. هغه کس چې زما تر څنګ روان و خولۍ یې تر سپنګمۍ پورې پورته راکاږلې او ګریوان یې پټ کړی و او غلی یې په غوږ کې راته وویل، کومو مېرمنو په دې حالت لیدلی وای څه به پرې تېرېدل. هیله من یم چې د هغوی حالت به په خپلو زندانونو کې تر موږ ښه وي او له هغې بلا چې پر موږ راځي هیڅ خبرې نه شي. د ملګري خبرو مې راته خپله میرمن را یاده کړه. په داسې حال کې چې په کیلومترو به مو د یخ پر مخ مزل کاوه، قدم په قدم به لوېدو او لوټونه به مو خوړل. بیا بیا به مو له یو بل څخه د حایل یا دیوال په توګه استفاده کوله. یو بل به مو له ځمکې پرته کاوه، مخ پر وړاندې به پسغلېدو لوېدو او جګېدو روان و، هغه هم پټه خوله.
او پرته لدی چې له یو بل سره خبرې وکړو، خو دواړه پوهېدو چې موږ هر یو د خپلې ښځې په فکر کې ډوب یو. کله کله به مې له ځلیدونکو ستورو ډک اسمان ته وکتل، خو په ذهن کې مې د میرمنې تصویر همداسې ټالۍ وهلې. میرمن به مې د هغې له خپلې مرموزې سرکۍ سره په ذهن کې مجسم کړه. هغې به ما ته ځواب وایه، نرم مسکا، تک سپین مخ او ډاډ بخونکي کاته به مې لیدل که یې حقیقت درلود یا نه. خو په هغه شیبه کې د هغې کاته له سهارني لومړني لمر څرک هم زیات ځلیدونکي وه. یو فکر راته پیدا شو، لومړی ځل مې په ژوند کې یو داسې حقیقت ولید چې ډېرې شاعرانه د ترانې او ګڼو نورو پوهانو بیا د یوه نهایي حکمت په توګه بیان کړی دی. دا حقیقت دا و چې عشق یا مینه هغه عالي او نهایي موخه ده چې بشر یې په لټه او غوښتنه کې دی. همدلته وه چې د هغه ستر راز معنا ته ورسېدم چې د انسان شعر د انسان فکر او باور باید په ډاګه کړي. د انسان د خلاصون لار په مینه کې ده. په دې هم پوه شوم چې څرنګه یو انسان چې خپل هر څه یې په دې نړۍ کې له لاسه ورکړي اوس هم کولی شي د نیکمرغۍ او مینې په اړه فکر وکړي، که څه هم دا فکر یوازې د یوې لنډې شیبې لپاره د خپلې معشوقې په اړه وي. انسان په داسې شرایطو کې چې یو بشپړه تشه تجربه کوي او خپلې داخلي اړتیاوې د یو مثبت عمل په توګه نه شي څرګندولی، یوازینی کار چې کولی شي د خپل معشوق په اړه د فکر کولو او یا هم د هغو عاشقانو خاطراتو د تجسم له لارې خپل ځان خوښ او خوشحاله کړي چې له خپل معشوق څخه یې لري. په ژوند کې مې لومړی ځل و چې د دغو کلمو په معنا وپوهېدم. په رښتې با عظمته ابدي او بې پایه فکرونو کې ډوبې دي. زما تر مخ کس وښوید او تر شا کسان یې مخته ورلوېدل. ساتونکو ورمنډه کړه او ټول یې په مترو کې ووهل چې په دې سره د څو شیبو لپاره زما د فکرونو تار وشلید. خو فکرونو مې ډېر ژر بیرته خپله لار وموندله. د زندانیانو شتون مې هیر کړ. بیرته خپلې نړۍ ته راوګرځېدم او له خپلې معشوقې سره په خبرو شوم. ما څو پوښتنې ترې وکړې، هغې ځوابونه راکړل. بیا هغې له ما څخه پوښتنې وکړې او ما یې هم ځوابونه ورکړل. ودرېږئ، موږ خپل کار ځای ته رسېدلي وو. ټول ډېر په بیړه بیړه تیاری جونګړې ته ورمات شو. څو د کار مناسب وسایل تر ګوتو کړي، هر زندانی بیلچه یا کولنګ راواخیستل. تاسو خوګان نشئ تللی. موږ هر یو ډیر زر زر د تیرې ورځې کیندل شوي کندې ته ورکته شو. یخ وهلې ځمکه به د کولنګ په وهلو وهلو سره لږ څه چاک شو او د کولنګ څوکې باله هر وار سره شغلې کولې. زندانیان پټه خوله وه او مغز یې کرخته شوی وه. ذهن مې بیا هم زما د میرمنې په اړه بوخت و. په ذهن کې مې راغلل چې آیا میرمن مې ژوندۍ ده. زه یوازې په یوه شي چې هغه مې دلته زده کړی و پوهېدم، هغه دا چې مینه د معشوق له جشم څخه هم ډېره لوړه ځي او خپله ژوره معنا د شخص په معنوي هستۍ او د هغه په داخل کې مومي. اوس دا توپیر نه کوي چې معشوق حاضر دی که نه، مړ دی که ژوندی، نور دا هیڅ اهمیت نه لري. زه نه پوهېدم چې ښځه به مې ژوندۍ وي او که نه، او پر دې نه پوهېدم چې کومه لار مې هم نه درلوده. د زندانی ژوند په دوران کې مې نه کوم لیک استولی شوی او نه مې هم کوم لیک راته، خو هغه وخت دې مسلې هیڅ اهمیت نه راته درلود. اړتیا مې نه درلوده چې په حقیقت پوه شم، ځکه هیڅ شی زما د مینې پر ځواک، فکرونو او همدارنګه زما د معشوقې پر تصویر اغیز نه شوای کولی. که هغه وخت پوهېدلی وای چې میرمن مې مړه ده، بیا مې هم د فکرونو دا سلسله نه شړېدله. پله پسې به مې د هغې په اړه فکر کاوه، له هغې سره به مې دا ذهني خبرې همداسې روانې او خوشحالوونکې وای. ما د خپل زړه پر سره لکه مهر ووهه. مینه هم لکه مرګ هومره ځواکمنه ده. دا د خیلی حالت نفوذ له زندانی سره مرسته کوله چې له موجوده تشي خپګان او د خپلې هستۍ له روحي فقر څخه ځان خلاص او تیر وخت ته پناه یوسي. د ازادۍ پر مهال به زنداني خیال پر تیرو پیښو ځغلېده چې ډېرې یې مهمې هم نه وې، بلکې ډېرې جزوي پیکې به یې وې. د هغه زړه تنګ او ګډ وډ ذهن به دغه پیکې لا له یوې کړې چې وروسته به پښو ډېرې عجیب خصوصیات غوره کړل. په داسې حال کې چې د زندانیانو نړۍ او د هغوی شتون له دې پیښو سره زیات واټن درلود، خو ارواوو یې په هغو کې په حسرت او همدارنګه په شوق او لیوالتیا سره نفوذ کاوه او اغېزمنېدلې به. ما په چرتونو او د خیال په عالم کې یو موټر راوست او کور ته به پکې روان شوم. د کور دروازه به مې پرانیست، څراغونه به مې ولګول، ټلیفونونو ته به مې ځواب ورکاوه. زما فکر حتی دې جزئیاتو پورې مخکې ته خپله دغو خاطرو به د ژړا تر بریده ورسول او ښه به مې وژړل.
هر څومره به چې د زندانی داخلي حالت او ژوند جوړیده هم دومره به یې د مخکې په پرتله د هنر او طبیعت کلا زیاته تجربه کوله. په همدې مرحله کې وه چې زندانی به د طبیعت او هنر د واقعي لمس له کبله حتی خپل ویرونکی حالت هم هیراوه. که یو چا له اشوتي څخه باور یا زندان ته د سفر پر مهال زموږ سیری لیدلی وای هیڅ کله به یې باور نه وای کړی چې دا سیری د هغو کسانو دي چې د ژوند او ازادۍ ټولې هیلې یې له لاسه ورکړې دي. پر پورته عامل سربیره ښایي له دې عمله هم و چې موږ کلونه کلونه له طبیعت ته لرې پاتې وو، ځکه خو د طبیعت کلا مو ورجسب او په ځان کې ډوب کړي وو. په زندان کې به هم کله کله د طبیعت په کلا کې ډوبېدو او په زیر زیر به مو تر نظر تیراوه. د بیلګې په توګه یو زنداني یې د خپل ملګري توجه چې د ده تر څنګ یې کار کاوه د لمر لوېدو منظرې ته راواړوله. ښه منظره وه، لمر دوبار یا د ځنګلونو له سره د پناه کېدو په حال کې وه. دا منظره داسې وه لکه څرنګه چې د دور په مشهوره او برنګ انځورګرۍ کې د ښودل شوې ده. دا هماغه ځنګل و چې موږ یې په منځ کې د وسلې جوړونې یوه لویه کارخانه جوړه کړې وه. یوه ورځ د لمر پرېوتو پر مهال چې ډېر ستړي وو په خپلو کوټو کې د استراحت او دمې لپاره مو ځانونه چمتو کړي وو. یوه یوه کاسه سوپ مو هم په لاسونو کې نیولی وو. یوه زندانی ډېره په بیړه راننووت. له موږ یې وغوښتل چې د رسم ګذشت ځای ته ورشو او د لمر پرېوتو د ښکلې منظرې ننداره وکړو. کله چې له کوټو راووتو ګڼې ورېځې مو ولیدې چې په لمر د پرېوتلې لوري کې ځلېدلې او د اسمان لمنې ورو ورو سره کوله. ورېځې له ابي پولادي رنګ څخه په سره رنګ بدلېدې. کته د ځمکې په ډنډونو کې ولاړو اوبو ځلېدونکي اسمان منعکساوه او زموږ خټونو او غم ځپلو جونګړو او کوټو د دغه ځلاند او ښکلې انځرې پر وړاندې یو عجیبه تضاد درلود. له څو شېبو چوپتیا وروسته یوه زنداني بل ته وویل، نړۍ څومره ښکلې ده. یو وخت هم موږ ټولو په خندقونو او ژورو کندو کې کار کاوه. سپید چاود خړ رنګ شینده، موږ پر اسمان هم خاکستري او خړ رنګه وو. واوره هم چې د سهار په رنګ الوتې روښنایي کې مو لیدله خړ او خاکستري رنګه وه. حتی د زندانی ملګرو څیرې هم چې څیرې او سلیدلې جامې یې په تن وې خړې برېښېدې. زه بیا هم په چوپتیا کې له خپلې مېرمنې سره په خبرو لګیا وم، یا ښایي په دې هڅه کې وم چې د خپلو رنځونو او خپل تدریجي مرګ دلیل ومومم. د رالند او نږدې مرګ په اړه په آخري قهر ژلي اعتراض کې مې احساس کړه چې روح مې تیارې غوڅې کړي او نورې وځي. همدارنګه احساس مې کړه چې روح مې له هغه بېهوده او بې معنا تیر ژوند او وخت څخه پورته شو، او زما د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا په پیدایښت کې نهایي موخه شته. که یو ځای څخه مې د هو یو بریمن غږ واورید. په هغه شیبه او هغه وختونو کې په کلیوالي جونګړه کې یو څراغ بل شو. جونګړه داسې برېښېده لکه د یو غمګین سپېد چاو په منځ کې چې د انځورګرۍ تابلو ولاړه وي. باوریا کې شیبې اوښتې او په تیاره کې یو رڼا په ځلېدو شوه. ساعتونه ساعتونه مو په کلنګ منجمېده ځمکه ووهله. یو ساعتونکي د تیرېدو پر مهال له هغه ځایه خوله راواچوله او تخخیر یې کړم. زه یو ځل بیا له خپلې مېرمنې سره په خبرو شوم. څومره به مې چې له مېرمنې سره ډېرې خبرې کولې، هغومره به د هغې د نږدې والي احساس را کې زیاتېده، او فکر به مې کاوه چې مېرمن مې تر څنګ ولاړه او له ما سره ده. داسې مې احساسوله چې مېرمن مې لمس کولی او حتی هغې کې نیولی شم. احساس مې ډېر ځواکمن و، داسې احساس چې حتی مېرمن مې هلته پکې راوستی او تر څنګ مې درولې وه. په همدې شیبه کې یوه مرغۍ غلی راښکته شوه او د خاورې په یوې غونډۍ چې له کندې مې راایستلې وې مخامخ راته کېناسته. راته ځیر شوه او داسې راته کتل، ته وا خبرې راسره کوي. مخکې مې د هنر یادونه وکړه، آیا د اجباري کار په زندان کې هنر شتون لري؟ دا نو په دې پورې اړه لري چې یو شخص کوم څیزونه هنر وبولي. کله کله به د نڅا کلب او میکدې په څیر څیزونه هم موږ ته یو پیغام درلود. په موقتي ډول به مو یوه کوټه خالي کړه. د لرګیو څو تختې به یې سره یو ځای یا له یو بل سره میخ کړي. له ځمکې څخه د یوه جګ تخت په څیر به یې هوارې کیښودې او بیا به یې برنامه پرې اجرا کوله. دلته به ماښام مهال ځینې هغه کسان راغونډېدل چې د زندان له امتیازاتو به برخمن ول، لکه کاپوګان او هغه کارګران چې اړ نه ول د کار د ترسره کولو لپاره دې زندان ته پرېږدي او یو لرې کارځای ته دې ولاړ شي. دا کسان به دلته راغونډېدل، څو له یو بل سره ټوکې ټکالې وکړي، له یو بل خوا وغږېږي، وخاندي او وژاړي او هر څه هېر کړي. په دغه ډول برنامو کې به ترانې، شعرونه، ټوکې ټکالې او د زندان په اړه ځینې کنایې ویل کېدې. دا ټولې برنامې د دې لپاره وې چې څو زموږ هر څه هېر کړو،
چې هیرول به مو هم. دې ډول غونډو زموږ ټول پر روحیت دومره اغیز کاوه چې حتی ځینې معمولي زندانیان با سره له دې چې ستړي به هم ول او د خپلو خوړو ونډه به یې هم له لاسه ورکوله، خو بیا به هم د برنامو لیدو ته راتلل. د غرمنۍ خوړو لپاره موږ نیم ساعت دمه درلوده. په دې وخت کې مو اجازه لرله چې د کارخونې یوې نیمه کاري او نا بشپړې کوټې ته ولاړ شو. هلته به ورتګ سره به هر کس ته یوه ډکه سمڅه اوبلن سوپ ورکول کېده. موږ به په ډېر اشتها سره دا سوپ نوش جان کړ او پر دې مهال به یو زندانی راغی. لرګین تشت به یې راواخست او ایټالیایي سندره به یې ورسره پیل کړه. موږ به د نوموړي له غږ او سندرې بې کچې خوند اخیست او قول به مو ورکاوه چې د دیګ له بیخ څخه به یوه بله سمڅه سوپ هم ورکوو. د دیګ د بیخ سوپ هغه سوپ و چې نخود یې هم لرل.